Lisa rimane ostaggio una cura un muasso, ostaggio di parutra oste. Ci va di foundation sa su. Se ma hop di ava sa su la gama. Se che ru tu na barare ko di wa lu na barare. Se va mo da cor che da kitchen caro che sei da. E la cara da para o te jirban pa carda. Da rut panasti nasti ki au car ki gi. E la cura vida sa sta? Ah. Da wala. Da carba de la khai. چان نه وو دو نو زبا جیل تاسم اكو پنچ اوه تو زبا رشیر نه مخوای ازم ته اوس تاسو کور مه ته ویلن نازي ته سو خبرې کې اوس سلام ټول جیدات دې جیدات سوګ دنوانه لې سیدا Da mai sabratu. Oh! Eu acho que daí serve 200 rupees bilhete ainda. Por tudo a Delhi que você mora, via por tudo o Hindustan que você mora. ټولي انډیانا مو بلک منو راټولاو چېرې وران او څو چې رکان نو کاګلی هغه ما ته موجود دي څنګه په پاره سرکاري هسپتال ته تلل غواړي او څنګه درد نه برداشت کیږي زما یو خبره مانه نو کو تنخوا بدلم درکم او کور بدلم درکم انا به درځو میټینګ سره څه پای راو کېدې چې سره بلک منی راشي مونږ ته وای دا زمون پیسې راتاوسته ولي وای بجلی ګیس اوبو شنو چې ګران شي د دې یو روپۍ تاسو ورکو وای کوڅو په لري بيشي کنه ورشي پای کوم لکه ما څه ورکو دا ما ته خوب دی هغه سبا وسره کور مخه ته ایم ټکم پیسې ان دا دا